ام ان ای چې کوم دی هغه هم اډو کتل نه دی الله زه خپل پی ټی آی والا ما ام ان ای چې د ابریتو ته رنگ ورکړی دی او ناراضي او نه څه کوي مینا خان چې کوم دی کامیاب مې کړو اور مولا ورکړو مینا خان شکل में नहीं कदर है دلته کې در چا بیلو ګور عام بیل د پکو یې سیدا 35 او 40 هزار روپۍ 25000 د پکو بیلونه را روان دي نو موږ به مجبور کې به موږ به ډایرکټ لینډونه واچو د 12-13 روپو یونټ نه 70-80 روپو یونټ ته ورسولو نو آیا زموږ عوام چې کم دی موږ په بچو باندې فروټ نه خوړلې کله په خص ماټ خوراک نه کړی دسي نو چې دا موږ یا په بچو باندې خوراک وکړو او یا به دیله بیلونه ورکړو ولا واډي ولا خو خلک تباہ کړه راوشي الګا دا کونډه دا اسم نه آرام دوبونه کوي پوښ کړه پیسو د پاره واډي ولا ټول د پیسو د پاره چکر د پاره نه کمپلین د کمپلینو کا بالکل ناراضي دلته زموږ د کاکشالو د کې پی کې د بجلی دوه پلاران دي یو پی ډی سی دا یو ار سی دا کوم یو د اسلام آباد والا چا سره دا احساس نه چې زموږ د ترسره بار راوځي یا وې سلندر په لاس کې راخیستې وي دکاندار ته وایي چې موږ د سلندر واچو نن سبا په یو ټویل باندې 200 کور په کار دي زموږ په یو ټویل باندې 519-520 کور دي چې هغه ان کېږي او घंटा کې هغه پیپونه کله ډکېږي هغه घंटा بجلی تلی अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं शहजाद दुरानी, आप देख रहे हैं डेली मैदान। मैं इस वक्त पेशावर के इलाका कायदाबाद में मौजूद हूँ। कहने को ये एक शहरी इलाका है लेकिन यहाँ के मकीन दही इलाकों जैसी ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। मेरा नाम सैयद अयाज शाह है। हमारा मसला बिजली का भी है और गैस का भी है। बिजली का जो सिस्टम है, हम रहते सिटी में है, हमारा एरिया सिटी का है, लेकिन हमें डाला गया है मुज़फ़ात के साथ और उसका जितना मतलब है ज़ोर है हम सिटी के एरिया से निकाल रहे हैं। मतलब है हर 1 घंटा बिजली होती है, 1 घंटा बिजली नहीं होती है। तो ये कहाँ का इंसाफ है? लोग गरीब लोग हैं। ये कोई सियासी इशू नहीं है, इसमें हर पार्टी के लोग जिसकी भी वो है, कोई सियासी मसला इसमें नहीं है। बिजली हमारा हक है, फ्री गैस हमारा हक है, इसके लिए हमने कहा चाहे वो जिसके भी हुकूमत है, हम किसी के साथ वो नहीं है, लेकिन हमारा ये मसला हल करना चाहिए। बहुत ज़्यादती है, बिल लोग हज़ारों के लाखों के आते हैं लेकिन बिजली नहीं है। ये कहाँ का इंसाफ है? زمانو میجاز خان دی او د قیدآباد اوسېدونکی یم دله घंटा بعد بجلی घंटा بعد نه کلونه بتا راکا او دلته کې در چا بیلو ګور عام بیل د پکو یې سیدا 35 او 40 هزار روپۍ 25000 د پکو بیلونه را روان دي نو موږ به مجبور کې به موږ به ډایرکټ لینډونه واچو دا درې سرور کالو شو دا مسله روانه او هیڅ غورم پې نه کوي کله یې نه جوړ کړی دی علاقه کې لګیا دی نه بجلی شته دی زه خپله ناست یم قسم په خدای چې دا څومره غریبانان دي بغیر بجلونه غریب بار وځي معاشي وي دلته سپری نشته دغه نشته دا شاته د ادیرې سره کنده کړې ده نه روډ جوړوي نه نالی جوړوي نه څه جوړوي ډېر خلکو ته تکلیف دی موږ له تکلیف دی وابړي والا دا پکار دی وابړي والا چې دا وابړي والا دی مهرباني وکړي چې دا بجلی نظام یې صحیح کړي بالکل دغه نه کېږي دا څه دا حکومت زمونږ دی خو لیکن دا څه هغه پې نشته دی دا وایي دا کنده دا وایي دا پیپونه کوو لاره ورته جوړو ګیس ته جوړو ګیس ته نه ګیس شته ګیس کم دی کندې وکړي دا دوړه دلته زه ناست یم دمر دوړه وي زما دوړه وي چې غریبانان ټول بیماران شو واډي والا خو خلک تباہ کړه راوشي الګا دا کونډه دا اسم نه آرام دوبونه کوي پوښ کړه پیسو د پاره واډي والا ټول د پیسو د پاره چکر د پاره نه کمپلین د کمپلینو کا بالکل ناراضي ام ان ای چې کوم دی هغه هم اډو کتل نه دی الله زه خپل پی ټی آی والا ما ام ان ای چې د ابریتو ته رنگ ورکړی دی او ناراضي او نه څه کوي مینا خان چې کوم دی کامیاب مې کړو اور مولا ورکړو مینا خان شکل में نه کتل بجلی هم نشته ګیس هم نشته دی او بیلونه راځي 50000 60000 ولې دا موږ چې دغه و چې د غیر ملکی اوسېږو ها موږ پاکستانیان یو زموږ دا بیلونه موږ په دې خو تنخواګانې اخلي ما مهرباني دی وکړي موږ له نظام یې صحیح کړي ورته موږ به احتجاج وکړو دا روډونه به دا بند کړو نو دلته کې هر سړی خپل بیل داخلي خو د هغې باوجود چې دی نو دلته کې دومره لوډ شیډینګ دی چې تاسو سوچ نه شئ کولی نه خو زمونږ ماشومان د دې د وجې ښه تعلیم کولی شي ځکه چې ستاسو بجلي کله نه وي که نه نو ته به سحر راپاسې په وخت به راپاسې ته به خپل ماشوم له جامې سرې کې هغه به څنګه سکول ته ځي د دې نه علاوه کاروبار څومره متاثره کېږي دې سره زمونږ کاروبارونه خو د دې د لاس سره ټپ ولاړ دي دا یاد ساتئ پنجاب چې دی هغه آباد شو زمونږ پښتانه چې دی هغه د دې ځای نه ځي زمونږ د دې خاورې خلک چې دی هلته ځي د روزګار د وجې چې کله 10 روپو ته یونټ بجلي راغله که نه
نو نه به زمونږ چېرته یو ځوان بهر لاړ شي نوکرۍ له دلته کې به کارخانې وي چې کارخانې راشي دلته کې به نوکریانې وي نوکریانو سره خوشحالي راځي ترقي راځي د 12-13 روپو یونټ نه 70-80 روپو یونټ ته ورسولو نو آیا زموږ عوام چې کم دی موږ په بچو باندې فروټ نه خوړلی کله په ښه سمارټ خوراک نه کړی دسې نو چې دا موږ یا په بچو باندې خوراک وکړو او یا به دې له بیلونه ورکوو نو بجای د دې چې بیلونه موږ جمع کوو او لوډ شیډینګ را باندې 12 غنټې یو کړی دی چې 12 غنټې لوډ شیډینګ دی د 12 غنټو نه علاوه 3-3 4-4 غنټې مسلسل بوزي چې دا په موږ پی ډي سي بنده کړې ده دلته زموږ د کاکشارو د کې پی کې د بجلی دوه پلاران دي یو پی ډي سي ده یو آر ای سی ده او کم یو د اسلام آباد والا هغې دلته ویو دي دلته کې چې کم دی فیډر بند کړي دا به نه ګوري چې د خلکو له اوبو ضرورت دی مړي ژوندي غم خادي دا چې کم دی نه به د اوبو نه محروموي او د بجلی نه محروموي ولې چې زموږ دا ټویلونه چې کم دی زیاتره په کوارډور فیډر باندې مرشد آباد فیډر باندې نن سبا په یو ټویل باندې 200 کوره پکار دي زموږ په یو ټویلونو باندې 519-520 کوره دي چې هغه ان کېږي او ګنټه کې هغه پیپونه کله ډکېږي هغه ګنټه بجلی تلي یا نیمه ګنټه کې راشي سهار کې بیا داسې غرمه کې نیمه ګنټه داسې ماښام کې یعنې دا موږ د علاقې څومره ځایونه چې کومې دي موږ دلته نمبۍ موجود ده موږ ټول وړه راوړو په هغه نمبۍ باندې موږ پخو چا سره هم دا احساس نه چې زموږ د تورسرې بار راوځي یا به سلنډر په لاس کې راخیستی وي دوکاندار ته وایي چې موږ د سلنډر واچوه او هغه چې دا ماښام چې دی ماښام چې کوم د پخلي ټیم دی بجلي نشته ده نو تاسو خدای باندې وکړئ چې مثال کې د ماښام ټیم خو د پخلي ټیم ده چې په دغه وخت کې نه ګیس وي نه بجلي وي دا خوراک د اخلی پخلی به څوک تیاروي په څه شي به تیاروي